Ce bine business, Ah, bă, ce-mi dați eu gâna? Bibigurma sau ridicule? Să am vedem de tine. Bibigurma da cu brăcule ce? M-am ridicule de ce doctor se bă... Dravie de reștine în care? Bă, ce? Da, de mășeranu khabari di. Au, da, stai de Khan Baba fesele da. Au, tăi khpăl Khan Baba dier khapie jani. Aga de evi khabari sare de. Da, am khitab. هیڅوک هم څه خبره نشي کولی. دا خو ماته پته ده بيبيګل چې د خان بابا فیصله د کاڼي کرښه ده. د هغې مخې ته څوک هم غږ نشي کولی. خو دا زما خپله اندېښنه ده چې دې خبرو کې ډېر عمر تېر شو. کېدای شي اوس د هغې اراده بدله شي. په عمر تېرېدو فیصلې نه بدلېږي بچي. او بیا داسې فیصلې؟ څه خو دا خبره ځکه کوم چې وخت بدل شو. او کېدای شي ماما جیم د وخت تېرېدو سره دا فیصله بدله کړي. بچي ته خپله خبره کوه، ستاسو فیصله ده، ته څه غواړې؟ بي بي ګل، زه به ستاسو د وړاندې څه خبره وکړم. څه فیصله چې ستاسو وي هماغه زما هم ده، ستاسو خوښه زما خوښه. دا فیصله نه ده، دا زما ارمان دی. سره بیا د خپل انګور په شکل کې لیدل غواړم. ټیک دی بي بي ګل، څنګه چې ستاسو خوښه. ته فکر مه کوه، ته داسې وکړه چې آفس ته لاړ شه. پلار دې هغه پټواري راغوښتی دی، د هغه پلاټ کیسه ورته کوي. او ها رښتیا، هغه بیرسټر صاحب هم راغوښتی دی. ښه، ټیک وایي جی تاسو. خو ولې تاسو به آفس ته نه ځئ؟ نه بچي، زه نن ډېره زیاته بیزی یم. پلار دې راته د ډنمارک هغه ټول فایلونه راکړي دي، زه هغه چیک کوم او بیا بیا د هغوی پارټنرانو سره هم شیر کوم. مطلب دا چې تاسو نن واقعي ډېر بیزی یې. بچې صرف نن نه، دوه درې ورځې نورم. ښه جی، زه چینج کوم، مه زه ورځم بابا جای به انتظار کوي. شمس شګفتې ته هم لږ آواز وکړه، ای بی بی ګل دته نارې وایي. جی بی بی ګل. سبا سومی بیگا سے نیم راگلے ہوا جی سر دولس دولس نیم میں بوے آئی تھنک السلام علیکم وعلیکم السلام تم رہ لیٹ سید تو ناشتہ تیار رکھا بچے تاتے ہم سبا گورا یور مدر یک چیک بینس پہ ساتھا گورا را گورا چھے سٹیم زی سٹیم رہ زی تا دا خپت رزو خود 24 گھنٹے اسپتال کے ہمار زمان ڈیوٹی کھوڑے گا ساختا دا غصہ کار دے گا نا چتا تا پتہ بھی چاہ کم فزی کم فنزی چا سر ملا دی کی چا سر نہ ملا وی کی سم ویلی شو تا ربیہ نہ دکتلی اگے گھوم سبق ویلے دے گا نا بس خپل کلاس کے بو چ کلاس پہ ختم شو سیدھا کورتا براتلا نہ چتا ایکسٹرا بدل راتلا نہ چتا ایکسٹرا دوستانی بو آ وا دیکھ کوئی شک نشتا چ دے ربیہ او دے سومی پہ کوئی کی ڈیر فرق تے مو خو پکے فرق نہ ساتلے حالانکہ رابیہ زموں خپل اولاد نہ دے خود خپل اولاد نہ زیاد احساس تے پکے رہتا کریم اللہ تسنی سنی فیصلے تاسم غلطی کری دی اس پہ خفا ہی کنا سبا ما کم غلط فیصلہ کرے گا جیسے پہ اس خفا ہم پلول میں اعلی تعلیم کو دا فیصلے میں غلط کرے گا جتا ارسلان خبر کو ما کریم اللہ سبا مو خبر سکولا ہوتا خبر کفا بوتلا ارسلان ارسلان ددی قابل وو چما په دې کور کې ساتل وو کلیم هغه ډېر هغه ماشومو اپو ماشوم والی کې ماشومان اکثر له داسې حرکتونه کوي حرکتونه کوي کم نه رانی ځوانان وی کنه دا مور په غېګ کې هم خپې لته وي داسې سوچ نه کوي چې خویندو کپړې اچي یو سرخی پوره په مخ ته دي خلکو بس ویلې چې دا د یو ترانسجینډر پلار دی که دومره غټه سزا تاسو اغله نوې ورکړې نن بس هم داسې نه وا اټلیست ضرور سوري خو به پس رو کنه سبا کب ستړی دی چې وی کنه نو ځان ټیکټ اوکے کا ولا شو پسی
اخو تاسو د خپل دنیا نه دون لری واسطه تخپل رشتې نم تاسو وبستو پلیز دا غزګر زما مقام مکاوه خان بابا سره فون کړو خیر خو او زما خان بابا سره خبره شوی با او دنیا زمينه بدله کوي کی چا غرض په ځان لپاره مصروفیت پیدا نه کیخه د کلیم کورانه امره وخت ده مطلب شازمدی و امرازی سلا الله له پدر سلا پاره خوب څه خبر خو بخامه خای اوکی اوکی زه به سومی پوی کم کاش کاش که پدې سومی کې هم ده رابی په شان صفات وو ٹھیک پشی کلیما نیاز بھی نہ دا اولا ایج سا دے دا خدا غید منڈو ترڑو ایج دے سبا گرزے دو او خوش گرزے دو کے دے فرقی اما شران ہوئی کنا شی بچی با نیاز بین ساتے او نظر پی دا باز ساتے گنے بعد کے با بس روز تر گو جاڑے کسو گڑے تا قتل ہی دی یو آر سو لیٹ او ہو سیدہ ستا ناشتہ والی لیٹ شوا دا جی آغا سومی بی بی لمینا کافی جوڑو لے زکر نا وقت شو جی سر جی ناشتہ تیار دا نا نا بس ناشتہ نشم کولے خوا نن زما دا اوٹی رز دا اوزا لیڈی لیڈی ما دیر خدا سی زرام سبا خدا سو ناشتہ باشتا ہوکی خوا آو زرام سلام علیکم